شاید علی مخلص صاحب دا کوم حالات چې روان دي نا کوم وبا راغلی کرونا وایرس راغلی په ټول دنیا کې ډېرې زندګیانې یوړې ولا اخته دي نور خو موري د دغه حواله سره کوم سلیکلی وی شاید صاحب بالکل نو شعر دی او غزل دی چې پيو بل مو سلامونه پرې خپل پيو بل مو سلامونه پرې خپل او د مرګ د يرم جماعتونه پرې خپل واه واه د مرګ د يرم جماعتونه دوباره وای جی پيو بل مو سلامونه پرې خپل د مرګ د يرم جماعتونه پرې خپل واه ډیر ښه او کافر خدا الله رسول نه مني کافر خدا الله رسول نه مني دا مسلمان پس رسولونه پرې واه ډیر ښه دی زبردست او الله به څنګه شیرازي اوس مونږ نه الله به څنګه شیرازي اوس مونږ نه چې د کور مونږ تواکونه پرې خپل او په یو بل مو سلامونه پرې خپل د مرد یارم جمعتونه پرې خپل ډیر زبردست او د کرونا وایرس د وبا د لاسا د کرونا وایرس د وبا د لاسا د شریعت ټول حکمونه پرې خپل واه زبردست دوباره وای دا شیرم دغه سې دی کرونا وایرس د وبا د لاسا د شریعت ټول حکمونه پرې خپل او دا امتحان دی یو ازمیښت په مونږ دا امتحان دی یو ازمیښت په مونږ د مرګ د یری مو منځونه پرې خپل زبر او شاید مخلص وایي وبا چې راغله شاید مخلص وایي وبا چې راغله مونږ د دین واړه کارونه پرې خپل زبر شاید په یو بل مو سلامونه پرې خپل او د مرګ د یری جمعتون زبر ډیر زیات خو شاید علی مخلص د دې احتیاطي تدابیر چې کوم نن سبا دا مسله ډیره ګهره روانه ده نو د دغه باره کې مسلې کل نه کړي زماسو مات جو خیال دې تاسو ته وړاندې کوم ارشاد جی ارشاد په کور کې دن نه کینې دا در لا بهتر په کور کې دن نه کینې دا در لا بهتر ده په کور کې دن نه کینې دا در لا بهتر ده د کور نه بهر مزه د کرونا وایرس یې واه واه زبردست دوباره وای جی په کور کې دن نه کینې دا در لا بهتر ده د کور نه بهر مزه د کرونا وایرس یې ده زبردست جی او توبه او باسه ټول الله یاد کې رسول یاد کې توبه او باسه ټول الله یاد کې رسول یاد کې او راغلی دا وبا په اعمال زموږ لپاره بالکل جی سمه ده همدغه سې ده جی او قران د تلاوت او اذکار سره مشغول اوسه د قران د تلاوت او اذکار سره مشغول اوسه د دین د هر عالم په خپل دا یو خبره واه زبردست او په کور کې دنه کینې دا در لا بهتر ده د کور نه بهر مزه د کرونا وایرس یې یاره ده بالکل جی او الله مو دي شمل ایمانونه مو کمزورې دي الله مو دي شمل ایمانونه مو کمزورې دي دا ځکه دا وبا اے په موږ زور اوره ده واه زبردست دوباره وای دا شعر ډیر زبردست دی الله مو دي شمل ایمانونه مو کمزورې دي دا ځکه دا وبا اے په موږ زور اوره ده واه زبردست او موږ لره دا عذر دی کو کمز جمعتون تا مونږ لرا دا وزر دې کو کمز جمعتون تا کعبه هم پټي بندا چې څومره مو ته ورا او شاهد مخلص وای کلا الله چې ناراض شي شاهد مخلص وای کلا الله چې ناراض شي راضي بیا فتنا ثابت ته پیغمبر وا بالکل بالکل هم دغه سره جی ډیر زبردست شاهد علی مخلص صاحب ډیر زبردست خیالات دي ستاسو دغه کرونا وایرس باره کې زموږ د ټولو نه مخکې د خپل اړه ستاسو اړه پیغام دادی چې ګینې یاره دا احتیاطي تدابیر چې کوم دي دا مونږ په دې باندې عمل وکړو د دې وبا نه چې کوم دي مونږ بچ پاتې شو.